وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله لا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون وأن يحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعد ما أنزل الله إليك فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله ليصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. ويقول الذين آمنوا هؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون. قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل. وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم ما كانوا يكتمون. وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون. وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا ما قالوا بل يداهم مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما وقدوا نار للحرب أتاهم الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين. ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم. ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون وحسبوا أن لا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كان يأكلان الطعام انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنا يؤفكون. قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوا لبئس ما كانوا يفعلون ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليهم ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبان وأنهم لا يستكبرون وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين فأتابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. سورة المائدہ مضمون په اعتبار باندې لس بابا وا پینځه بابونه هغه مخکې تیر شو. اول باب کې څلور اهم مسلې وي: تحریمات الله، تحریمات العباد، نذور الله، نذور العباد. بیا دویم باب کی امور مصلحہ الممدۃ للمبلغ. دریم باب کی مثال د ناقضین و د عهد. څلورم کی چاچ د الله په حکم کې سستی کړی دا هغه انجام. او پنځم کې جزا د ظالم او نه د رحمت د الله تعالی نه. اوس دې ځاینا شپږم باب او پدې کې تسلی ده جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ته او قبائح د اهل کتابو دا غیا ناکارا کارونه، عادتونه، خویونه، ویناګانې او ترغیب ورکوي تابعدارۍ د قرآن کریم ته. یا ایها الرسول وا پیغمبر غمجن کی تعالی را کسان چې تلوار کوي په کار د کفر کې. دا کسان ما چغی وایي موږ ایمان راوړی دی او وایي بیا فوایم په خولو باندې ایمان نه راوړی دی زړونو. او دا کسان ما چغی دی یهودیان سماعون للکذب وقت دیدی دا پارا چه درو جوڑ کی پتا باندے. لیل کذب یعنی لیو کذبو علیکا دی دا پارا چه درو جوڑ کی پتا باندے. وقت دیدی دا پارا دا قوم بلا دی دے وقی خودی چورے گا دے سوئی نتابا یو سویلی دی باتی بل سے جوڑ کی درو با جوڑ کی دا بل چا دا پارا براغلی سی آئی ڈی با کئی لم یاتو کا چغی ندی راغلی تا او بدلی دی کلمی دا خلو زائنونا یعنی الفاظ دا خلو معنیونا. یقولونا وائی دی قدر کے ستاو سردانونی وائی دی لرا او قدر نکڑے سدا بیان فادرونو یاری گئی. ومن یرد اللہ وآغسل چرا دوکی اللہ دا شرم ولو داغ فتنتہو دا شرم ولو داغ فلن تملکا لہو من اللہ شیعہ نو اقدار بنی تو دو پارا طرف دا اللہ نزشی. او دا کسان دی چرادن گئی اللہ چپاکی دا جلونا دا سے بگندئیو. لهم فی دنیا خزیون دی لرا دنیا کے رسوائی دا او دی لرا پا آخرت کے دی عذاب لوئے. سماعونا للکذب وقت دی دا پارا چه درو جوڑ کی پتا. اکالونا لسحتے او دیر خورنگی دی حرامو لرا درکیان دی دا حرامو گرزی بچ حرام بکم لائی ملاوی گی نو دے بروانی کلا با درگاونو باندے کلا دا شمو پسے کلا دا سالویختو پسے
کلا یو بدعاتو پسے او کلا بل پسے اکالونا لسخ دیر درکیان دی حرامو دیر خوڑنگی دی حرامو لرا حرامو پسے بگر دی چرتا حلال رزقیو نخوڑو ددنا تپوسو کستا کسب سدے کار دے سدے دیوا پا موضوع جوانتے غی تپوس تیو کا کار کسب دے سدے د پلار ندر تا سپاتی شوی دی کار کسبی نی نور سنی او دین خارسی طول مرے امام سرخسی مقصود کی یو بابی خود ہے باب القصب پاگا باب القصب کی اغا دا انبیاء علیہ السلام قصبنا ذکر گئی او دا علماء قصبنا اغا ذکر گئی باب القصب دا اتم صدای پورے دا مذہبیان فی دا علماء فتوہ با علا منظور دا چدا غی با قصب معلومو نو دا غی فتوہ با منظور دا چی قصب بے نو معلوم فتوہ بے چانا منظور ہولا دین خرسائی نو دبا سپتوئی نن سبا خو دین با خرسائی فتوہ ورکڑا فتوہ مفتیان دیر شوی دی یعنی کراچا کے خسامہ مفتر لنگا شوی دا آریا مفتی دے دا اتم صدای پورے چا وزان سر علی کو ابو بکر جساس شراغل چونی بٹایا چونہ بے خرسولا چا وزان سر علی کو الحلوائی شمس الائمہ الحلوائی شمس الائمہ ہو الحلوائی بے زان سر علی کو زگاغب حلوا جوڑولا وغب خرسولا چا وزان سر علی کو خصاف مشہور عالم خصاف ہوئی چمیار تا چاگب پیزار جوڑو اوغب خرسو نوغب زان سر علی کو خصاف مذہبیان فی مشہور عالم امام کرخی بیمار شویو فالج والے داغ شاگردان بادشاہ للل سیف الدولہ لا زمانگا استاذ بیمار دے نو داغ دے پارس وظیفہ مقرر کا سیف الدولہ واتا ہوئی چھ بالکل زبزر اشرفہ اغلا ورکوم میاش کے او دا زر ورلہو سی دا ورلہو سو سی او بیا بہر میاش زر اشرفہ ورکوم شاگردان روان شو امام کرخی تا چاہ خبر اوکڑا چھ دغا سے چالو شو دا کرخ بازار چھو داغین چاپیر دیوالو لگا با جوڑ کے دا جار نا چاپیر جار کلی نا چاپیر دیوالو دا سے پخوابو او داغی با دروازہ وا نو امام کرخیوی ما کینوی او مخرالا قبلیتا کئی نو آگے کینو او مخی والا قبلیتا کو دعائی شروع کرا یا اللہ ما او دا کرخی دا ما او دا سیف الدولہ عطیہ دا کرخ پا بازار کے میں اوزا کے چلے بادشاہ پیسو تا وزنات سے محب خرما اللہ ما او دا بادشاہ عطیہ دا کرخ پا بازار کے میں اوزا کو مورخین ذکر گئی چه شاگردان دا کرخ دروازی ترا نزدی شو دا امام کرخی جنازہ دا دروازے نوتا دا کرخ بازار کے اوضائی نشو چه زبا بل تلاس نیسم او زبا پاگی باندی جوان تیرو ما دا اغب پاتیا و دا اغب پیسو نزبا بیاہ کو ایلے شما دا مقصود کے علامہ سرخسی او بابی خود باب القصب پدیرشم جلد کے 236 صفحہ کے بعضوں کے مخی رسوئی پاگا باب القصب کی اغا ذکر گئی چھ نبی علیہ السلام دا حضرت سعد ابن معاذ سرا لاس میں لاؤکرل صحفہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سعد ابن معاذ
نبی علیہ السلام دا سعد بن معاذ سره یو ځل لاس ملاو کړل دا هغه لاسونه سختو نو نبی علیہ السلام ته نه تاسو کا چې دا لاسونه د کلک دی پولای شوی دی کلک دی دا ولې نو هغه ورته په دې باندې زه خپل اهل او عیال له نفقه ګټم حلال رزق په ولا ګټم نفقه ګټم یعنی کاروبار کو مزدوری کو ما نو امام صاحب رسول کی فقبل رسول الله صلی الله علیه وسلم یده نبی علیہ السلام داغ لاس کول کړل داغ لاس کول کړل جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دې د خپل کسب نه خوراک کوي دارنګ امام سرسی ذکر کوي کذانو کان نجارا یاکل من کسبه حضرت نوح علیہ السلام اغبا ترکانی کولا لرگی کار بے کو یاکل من کسبه او دخبل لاس گٹا اغبا خوڑا و ادریس کان حیاتا او حضرت ادریس علیہ السلام اغبا ٹیلری کولا او ځان له حلال رزق ګټه و ابراهیم کان بازارا او ابراهیم علیہ السلام به کپڑی تجارت کو او په خپل لاس به ګټلا دارنګي د مسعود علامه سره صدیقی هغه کې چې داوود علیہ السلام چې وو کان یاکل من کسبه هغه به خپل لاس ګټه خوړا یو ورځ داود علیہ السلام راووت د شپې او د خپل مملکت حال احوال معلومو استقبله جبریل یوما على صورت شاب فقال له كيف تعرف داود ایها الفتى داود علیہ السلام او شفراوت د خپل رعیت معلومات کول چې دای څنګه حالت دی جبریل امین والا دی اولک په شکل باندې مخلا وراغه نو داود علیہ السلام دې نو تاسو ګه چې ځلمیا د داود بارکه ستاسو خیال دې د ځان بارکه ته تاسو ګه وریا بدل کړي وا نو جبریل امین کو د الک په شکلو هغه ورته نه ملاب داود الا ان فی خصلتون داود خب بنده دے خواہ کی یو عادت دے نو داود علیہ السلام ورطوی سا ومائیا اگا عادت سا دے نو اگا ورطوی انہو یاکل من بیت المال اگا دا بیت المال نا خوراک کئی وَإِنَّ خِيرَ النَّاسِ مَنْ يَأْكُلُ مِنْ كَسْبِهِ او ورس اڑے خواہ دے چاگا پخپل لاس باندی گٹی ہوگا خوری اگا زوان جبریل زوان پا شکل ہوگا ورطاوے ان خیر الناس من یاکل من کسبی ورس اڑے آگا دے چاگا خپل کسب کئی خوری فرجا داود الى محرابی باکیا متضرعا داود علیہ السلام خپل کور تراغے جلل واللہ تے عجزی کولا ویقول اللہم علمنی کسبا وی اللہ ما تس کسبو کے چزو بیت المال دا خوراک نخلاص شما نو اللہ ورطاو فعلمو سمعت درائی اللہ ورطا دزغرو چالو کو او داود علیہ السلام بزغرو جوڑو لے او اغب خرسو لے او غطا اللہ اس پر نرمکڑا وعلمنا سنت لبوسین لکم اللہ و امامت چل دزغرو کو ستاسو دا پارا او اس پر میں وطا نرمکڑا دارنگی مقصود کی علامہ سرخسی ذکر کئی وسلیمان علیہ السلام یسنو المکیالا سلیمان علیہ السلام اغبا پیمانی جوڑو لے دارنگی اغبا نقشی جوڑو لے وزکریہ کانو نجارن زکریہ علیہ السلام چو اغبا عمر دا نجارائی کار کو دلرگی وعیسیٰ یاکل من عصر امی عیسیٰ علیہ السلام بم دا مور داغینا
خوراکو وربما کان یلتقط السنبل فیاکل من ذالک کلا کلا بے وگی ٹولول او داغین بے خوراکو ونبینا صلی اللہ علیہ وسلم کان یری بعض الاوقات او زمانگا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آغبا گڑی بیزی سرو لے اول ځان لا د نبوت نه مخکې مزدوري کوله مزدوري هم د ښځې سره کړې وه یو ښځې د هغې په مال کې مزدوري کوله او د خدیجه رضی الله تعالی عنها چې د هغې سره لا واده نه و شوی نو د هغې په مال باندې تجارت کو مزدوري کوله او دارنګې ګډې بیزې به یې سرولې جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما من نبی الا را الغنم یو نبی نے تیر شوے مگر آگا گڑی بیزی سرولی دی ہر یو نبی آگا با پخبالاس گاٹلا خوڑے علماء دغسیو امام رازی رحمت اللہ علیہ چکل تفسیر لکو نو آگا سارا پیسے نوے نو آگا دا کور سامان خرس که او پاگی باندی آگا کاغذ واغست قلمونی واغستل دا آگا با زمانہ کے سلطان شہاب الدین غوری و بادشاہ او کلچ آگا تفسیر پورا کو نو امام رازی اللہ دور مال ورکڑے ہو چه بادشاہ دا آگا دا قرض دلان دیو دا سے مال اللہ ورکڑے ہو شیخ القرآن اللہ دی برحمتون اولیگی ما تینا درس کے چه دائیوی ما سوطن بولا ما چاپی کولا نو ما والا چاپی کولا نو ما تی تابوسو کمائی جی دی امام رازی رحمت اللہ علیہ کو تفسیر لکھو دسکار کو چه دورا پیسے دو گٹلی چه بادشاہی دا قرض دلان دیشو نو ماتے وی اغلا خلق تخفی ورکولی اللہ خلق مہربان اکڑل چه اغل دین کار کو دا خلق پزرکی اللہ دا غمین آوا چولا نو یو براوی تخفا بے ورکڑا دا زمان طرف تخفا دا بل براوی تخفا بے ورکڑا دا زمان طرف دا نو اگر تخفی اگر سا دور شوی چه بادشاہ دا اگر قرض دلان دیو ورسر بے نور سکارم کو خواغلا اللہ دور مال ورکو دا سے علماء تیر شوی دی چاگئی با بکال کے اوزل زان دا زر سرطالو او بیا آغا زر آغا بے بیت المال لورکول خیراتی دا سے علماء تیر شوی دی چاگئی پا مکاو مدینہ کے باقاعدہ لولو بلڈنگونا جوڑ کریو او چه سوک با حج لراتلل نو دا غی خرچے با غی ادا کولے اغا بے ور کولے اغا بے خرچ کولے پہ دا سے علماء تیر شوی دی چاگئی لالا دیر دیر مال ورکڑے دولت ورکڑے علم دا علم کاریم کرے نواب صدیق حسن خان نواب دا بوپال عالمو و نوابمو دا اغا شان شوکت اغا دا نوابانو باو او عالم و بہترین عالم دا بہترین کتابو ندی پرد شرک کے دغا سے خپل کسب بے کو او چاچ خپل کسب شوق ساتلے نو اللہ غلا ورکڑی دی اغلے پکی برکتونا چولی دی تو فیم خلقو ورکڑی دی منی پہ ام کڑی دی اخپل کسبونے ام کڑی دی بیا دا سے او دور راگے چه دا مولا کسب بسو مدرسے دا دا مولا کسب بسو امامتی دا دا مولا کسب نور سمنو دا سوچو کا جزان لا سا کسب روان کا اللہ و پکر اللہ برکت چاہی دا حرامونا بچے اکالونا لی سخت کسوک در اللہ بیا در کئیم دا دین دا پارن پا دین بے لگے لیکن طالب اللہ خپلی در کڑی ہے
او چې دا نه نو بیا به بل ته محتاج اکالون لسوت خورنگی دی حرام اللہ فائن جاؤکا نکرال تاتا فاحکم بینهم فیصلہ کو بمین دائی کی یا مخوارو دا دائینا شیخ القرآن اللہ دی پی رحمتو نولی گی اگا چی ڈنبے رات دی علاقے تا نو شیخ القرآن چی کل رات ناغدائی رادوا چی زبا دلتے حق بیانو ما ورسره دا سوچ کړو چې زه به په خپل قوم ودرېږم چې بل ته محتاج نیم نو د وړو ماشینان ځان سره راوړیو د میاوالی نه هغه په ډیزلو چلېده نو دلته د وړو ماشینو لاګو بیا زیده کې د وړو لارګو داسې په توډيري کې بیا زیده کې دکان واچو د زیدی او خانو نیاز محمد خان او داغه سره دکان واچو په زیده کې د حکمت دکان شیخ القرآن چوله او ور سره یو بل حکیم هغه ور سره شریکو شیخ القرآن وی اورز لړما نو شربت بنفشه جوړو نو رنگي پکې واچو ما داولې ودا چې له خخ کاری ما چې نو دا خو دوکا بس مالا حسابو کا زنو کم دو تا سر کاروبار نمات اخفل کاروبار جدا کو دا منڈہائی چه دا میلا دا شیخ القرآن ٹیکا کڑی وا خو بیائی چه ماو کاتل چه دے کے ٹیکسو او نبی علیہ السلام ہوئی رہے تو صاحب مکسن فی النار ما دا ٹیکس اگا سن کے اور کیو لی دو نو بیا اگا پری خدا بیا شیخ القرآن کاروبارو دا امرتسر نا بیچار آڑا دی ہندوستان نا پاکستان لا نو جوڑ شوے او دل دی دکانو نو کاروبارو او غوا چلے دا آغا زمانہ کی چکم خلق شیخ القرآن سرا پا اتانی میاش نو کرانو نندا غی بنگلی دی نو تا سوچو کا چه آغا شیخ القرآن بیا سورا مال پکارو بیا شیخ القرآن دا آگے نبات ٹرکو نو چه پنپیر دا وگاڑے نراتا او آگا ٹرکو نو چه آگا سلف سٹارٹ نو آگے کے با سیخ دا سے دا چار پشان سیخ با غبے پکی ورکا تاو بے جو ڈر سٹارٹ باشا آبا جنریٹر باندے سٹارٹ کی دل راکٹ او مورس آگا بیا زمان یاد دی ازا پکی چکاری میم پکی والی وی دا تربیلا چی جوڑی دا آگا وقت کے نو زمان یاو ڈریورو مجاہد نومی و دا کنارو اصل کے و دل دی من سرابا و بیا ڈریوری امزدا کڑی و نو آگا با گاڑی چلو نو آگا ٹرک کے منگا تلیو تربیلی تا منگ رونا نو دا تربیلا نوی شروع کے دا وغا سرنگی کو آغا سرنگ دا منگوز شو زمان مرگره مولانا محمد اسماعیل دا سمیلا او دیر تکڑاو خم مرگره نو اغال تی امامو اگر سراو گرده دا بیا منگا خپل ٹرک کی رالو نو ٹرکو نو آغا زمانہ کی بیا شیخ القرآن پرمٹی آغستی دا سوابائینا پندائی و لاور نو پا تربیلا با زمانگا گاڑی تلل او بیا دا بسونا غاقات بسونو ڈبی نو زمانگا دری گاڑی بچالی دل او دا ایخ پل ٹیمو پا صحیح ٹیم باندی باتلل او پا صحیح ٹیم باندی براتلل او ماخام با شیخ القرآن و تناستو کلندران برال حساب بیرال حساب کتاب بے ورساو خپل دینی کارم کو دنیاوی کارم کو زمکہ جہداد پا خپل زائی باندیو خپل کار کسبو او الحمدللہ غو سمروان دی کل یو شان کل بل شان خواہ کسبونا او کارونا غروان دی او کی گی شیخ نباد بیا ما پاکستان کی دبئی کی چائنا کی سنگاپور تا پکی لارم آلتے پکی اونی ولما سواخی بان کڑیم تا وانٹی ڈے ما ایسا پس وانٹی ڈے ما سچال میں کڑے بیا زمانگا پورا بحثو شا
بیا ما ته بس ته واپس ځه ما چې ولې وجه سره موږ تا نه یریږو ما چې یریږي خیر دی خدای هم نور مو یارو واپس ته نه رالم او کاروبارونه اوس هم الحمدلله گزارې والا روان دي اکالونه لسخت خوړونکي د حرامو حرام مخوره رزق ځان له حلال ولټو الله به پکې برکت درله واچوي سماعون للکذب غوږی ښودونکي دې لپاره چې درو جوړ کړي پتا اکالونه لسخت او ډېر درکیان دي د حرامو خوړونکي دي حرامو لا او ګراشي تا ته نو فیصله کوه میندۍ کې یا مخواړو د دی نه او که ته مخواړې د دی نه ضرر نشي رسولی تا ته هېڅ شی وای نه حکم ته او که ته فیصله کې نو فیصله کوه په میندۍ کې په انصاف الله مینه کوي د انصاف کوونکو سره وکیف یحکمونک څرنګه به دوی تا فیصله کونو ګرځوي او دوی څخه تورات دی په دې راوړي پس د دې نه ندي دا کسان مؤمنان ان انزلنا التوراة موږ رالېږلې تورات په دې کې هدایت او رڼا وه فیصله وکړه په دې باندې انبیاء علیهم السلام آگا سانو چغی غاڑی خودی و اللہ تا دپاردا کسانو چغی یهودیان والربانیون خدای خلقو والاخبار علماء پس سبب داریش دی زمدار گردو لشیو دا اللہ پا کتاب او دی پا دی باندی پوا نو میاری گا خلقونا میاری خلقونا ویاری گئی زمانہ او ماخلی پہ وقت آیا چنو زمان کی دا دنیا لگا او چاچ فیصلہ نکڑا پاگا چرا لے گل دے اللہ نو دا کسانم دی دی کافران چاقیدتا نا ہمارا انکاریو کا کافر دے وَقَتَبْنَا عَلَيْهِمْ اولی کریمون پا دائیبانی پا دے کے چھ نفس پا مقابلہ دا نفس کے دے سترگا پا مقابلہ دا سترگی کے دا پوزا پا مقابلہ دا پوزا کے غوگ پا مقابلہ دا غوگ کی غاق پا مقابلہ دا غاق کی غاق در لمات کر نو غاق با لمات ایو غوگی والا پریک غوگ بات پریکی والجروح کے ساتھ ساتھ زخمون دا بدلی دی چه سورا زخم اکڑی دورا زخم بابکی کئی فمن دا صدق بہینو چاچ خیراتو کپا دی باندے یعنی چیزا بدلا نالما انتقام نالما او خیر دی ما معاف کو فہوا کفارت اللہ نو دا کفارت دا پارا نو گناہ خود ندر کرندلو لی کفارت شوا مطلب دا دے چتا آغا معاف کو مالا دی غاق مات کڑے خوزد اللہ غاق نماتو دغا سے میں معاف کڑے نو چتا آغا معاف کو ستانا با گناہ شوئی اللہ باغا در تا معاف کی ستا دا گناہ کفارہ شوا مانا دا فمن دا صدق بی چاچ خیراتو کا بدے بدلا ناغستو باندے نو دا کفارہ دا دا گناہونو او چاچ فیصلہ نکڑا پاہا چرا لے گلی دی اللہ دا کسان دی ظالمان وقفینا علا سارم ورپسے کمنگا پنخوز دائی عیسیٰ ابن مریم تصدیق انگے دا چمکی دنو توراتنا ورکڑے منگا دلر انجیل او پدے کے ہدایت ورناوا تصدیق انگے دا چمکی دنو توراتنا ہدایت و پندو دپارد متقیانو او فیصلہ دیو کی انجیل والا پاچ را لے گلیو اللہ او چاچ فیصلہ انکا پاچ را لے گلی دی اللہ دغا کسان دی فاسقان گورا دری حکمنے اکرل فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ چھتا خدای بکتاب فیصلہ نکڑا دغا دی فاسقان دغا دی ظالمان دغا دی کافران وانزلنا الیک الکتاب را لگلے منگتا تا کتاب دپارا دخکارا کولو دا حق تصدیق ہونگے دا چھ مخید نہیں دا کتابنا ومحیمنا علیہ
او نگاه باند دا کتاب پاگی باندن فیصلہ کوا پا من دائی کے پاگا باندن چرا لے گلی دی اللہ او مطابدار کے گا دل خواہشاتو اما جاکا بعد ما جاکا پس داغینا چراغ تات دا حقنا دا پارا داریاو تان گردولی منگا ساسونا شرعتا و منحاجا شرعتا صاف دین و منحاجا او لاروازها شین دی عین کے ماند دا وزات او دا خارا کولو یومتاتیم شرعان خارا نمانا شریعت تم شریعت زکوئی دا صاف دین دے نبی علیہ السلام ترکتکم علی ملت بیضاء لیلوها کنہارها تاسو میں او صاف دین باندی پری خودی ای چراغیش پا درد پشان دے دا دا پارا داری او تن گردولی منگا ستاسونا صاف دین او لا روازها که خواہ دا اللہ نو گردولی بوئی تاسو ٹھول گئی او پا دینی واحد دا لیکن امتحان گئی بتاسو پاگا کیچ درگڑی تاسو تانو تلوارو کئی نیکو تا اللہ تا واپس کے دل ساو دو گنڈو دینو خبر بکی تاسو پاگا چھ تاسو ایگی اختلاف کو او فیصلہ گوا پا میندائی کی پاگا چرا لے گلے دے اللہ او مطابدار کے گاد دید خیالاتو او یاری گاد دید مرگرتیانا این افتنو کا چھ گنگوان شیطالا ان بعد ایماندار اللہ دا بجد باز آنا چرا لے گلی دی اللہ اسنا دا خدای دا کتاب نا دے والی فائن تاواللانو گواڑے دلنو پواشا ارادہ بیشک ارادہ گئی اللہ چوبر سیدی تاپ سعود بعد گناونو دائی باندے عذاب او یکنن دیر دا خلقو ندی فاسقان افا حکم الجاہلیت یابغون آیا فیصل الجاہلیت دی لٹائی او سوکھ استددا اللہ نبو فیصلہ کولو کے دا پاردا قوم چگئی یقین گئی شپگم باب ختم شو او دی آئیو الذین آمنونا وم باب او پدی کے تحدید مومنانو تا پا موالات دالی کتابو رٹنا ورگئی مومنانو تا شدالی کتابو سرا اولی تعلق ساتے دوستی کوئی او زجر ورکی منافقانو لا یا ایوہ الذین آمنو ومومنانو لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء منی و یہودیاؤنا نصارا پا دوستائی باندے دائی سرا دوستی مکوئی ذکر دائی دوستی دے فائدے دانا ایو شاعر وئی ان بارشوں سے دوستی اچھی نہیں فراز ان بارشوں سے دوستی اچھی نہیں دے بارانو سر دوستی مکو کوٹا دے کچھوا اسینا جے گورے پریوزی پا بارانا دائی سر دوستی مکوا بعضو مولیاء بعض دینا دوستان دی بعضو فسوف یات اللہ بقوم یحبهم و یحبونا شیل قرآنی واد پیر خلقا کہ تاسو قرآن تکیننے یا قرآن زدنکی دا غرور نبا اللہ خلق راولی یا قرآن بزدکی اگا وقت تاسی نیم مرگر یا نیم خلافو ناغر آل لاغی دائیوز دا کر از اللہ دنا للمومنین کمزوری وی بمومنانو باندے عزتنا کافرینہ زور اور بی بکافرانو یجاہدون فی سبیل اللہ جہاد بگئی بلارد اللہ کی ولا یخافون لومت لائم اور نبا یریگی دے ملامت یاد ملامت کون کی نا کسو کی ملامت کئی پرواہ بینی اقبل کار بگئی حیو شاعر وئی مست عشقان دا عاشقان دائم لا یخافون لومت لائم مست عشقان دا عاشقان دائم عاشقان ہمیشہ پخپل عشق کے مستی لا یخافون لومت لائم نی حریگی دا ملامت یا دا ملامت کون کی نا اگر بیا پا ملامت یا پرواہ نہیں ہو اجد الملامت فی آواق لذیذتان
حبان لذکر کا فالی علمی اللہ ومی و استاب آرکی زمی سوک ملامتا کئی زبا کی خوان موما ما جی سورا ملامتا کئی مالا مزرا کئی لر کئی چالا چی خوشی دا اللہ دے کہ سوک ملامتا کئی دیا غفل دا قرآن درس و توحید و سنت آبیا نہیں کہ سوکان سو دوئیو لا يخافون لومة لائم نہ یریگی دا ملامت یاد ملامت کو ان کی نہ چاہتا جو خوشی دا اللہ واللہ واسع علیم اللہ دے فراغ علم والا بے شکا دوست آسو اللہ پیغمبر دا اللہ دے ہوا کسان چی ایمان راوڑے دے کسان چی پابندی کئی دے موزور کئی زکاة اور دائی رکوع کونگی بھی اللہ تا رکوع کونگی ینتابدار آجزی وَمَنْ يَتَوَلَّا اللَّهَ چاچی دوستی اکڑا دا اللہ سرا اور دا پیغمبر دا اللہ سرا ہوا کسانو سر چیمان راوڑے دے نو دا ڈالا دا اللہ دا فَإِنَّ حِزْوَ اللَّهِ هُمُ الْغَالِبُونَ نو یاقینا ڈالا دا اللہ ہم دیدی زورا ور فَإِنَّ حِزْوَ اللَّهِ هم الغالبون یقینا ڈالد اللہ هم دیدی زورا ورا پر پینزم کال دنبوت باندے مکی مکرمی والا دیر ظلم شروع کو دا صحابہ سرا اور نبی علیہ السلام سرا اور دا غی تنگولی شروع کو دیر نو صحابہ ہجراتو کبازو پائی کی اور جعفر ابن طالب دا نبی علیہ السلام دا ترزیو اگر ہجراتو کا غلال ابشیتا چکلا ابشیتا لار دل دے مکی والاو صلاح اکڑا چیر دائی کو خوارو آرشو اسنا چے بدے نور ملکونو کے مرگری پیدا کی اور بیا پا منگا حملہو کی راشی یلتے مولا زائر اکھئی نو آگئی جرگاو کرا آگئی تخفی تخائف تیار کرل او دا بوزینی او بریف کے سے جوڑ کر او پاگئی کی اغوا چول عمرو بن العاص آگا وقت کی مسلمان نو آگا دیر خیارو آگئی مقرر کر چتبازی او دا حبشی بادشاہ اساما اغلا ولا تخفاو سے او اغتا بوائی چستا ملک تس کسان راغلی دی ادیتا بے علم سے اغلی خواب اغلا تخفی واسطے واللہ بادشاہ دے تخفی پیش کرے دی فسادیان دی ملک اخبر ملک اوشاویلو خستان ملک کے پناہ غستے دا تا تا مسئلہ جوڑانے کی او اگئی دی عیسیٰ علیہ السلام دولویت نو میں انکار کئی چونکہ آگو نصرانیو اگئی خراوی گوڑائی حضرت جعفر دا اطل سکالو ظلمیو او یاو سڑی سرے مزدوری گوڑا پولیس والا لڑل اوگئی راروان کو چرائے اس دا بادشاہ چکم جائے کہ دفترو داغی پا دروازہ کی ادرو اور دیوری گمنگا راجو اول تاپوس کہو چاہ مجرم راوستے رائے ولو کنا اگئی دن لڑل پاگئی روب راگے بادشاہ تلا غد نشی کولے دیکھے وقت تیر شو چلگ وقت تیر شو حضرت جعفر دروازہ کی اولار دے ہوگئی اور چکا کڑا الا ان حزب اللہ هم الحاضرون خبردار دا اللہ ڈالا حاضر شویدہ نو حدیث کے راضی حضرت جعفر کانان دا سوتن دا بمبار آوازو روبی آوازے ہو کلچ آوازو کو نو پا بادشاہوں میں بات رائے پا محل کی سوکو پا گئی اٹول وارخطاو گڑوڑ شوشے چا عملہ اکڑا چیو ساعت تیر شو اداواز پلا سری
دا د زړه سره تعلق ساتي چې زړه وړي نو د هغه د اوازو مسري نو په بادشاه په هغه هیبت راغی یو ساعت چې تیر شو نو بادشاه تپوس کو دا څه چلو نو پولیس والا ورته وویل چې دا موږ مجرم راوستی دی هغه دی وی راولئ بادشاه ته پیش کړ نو چې کله بادشاه ته هغه پیش نو بادشاه ته به سجده کېده اول نو هغه سجده ونه کړه هغه نیغ ودرېده نو بادشاه لمسو نو عمرو بن العاص او د هغه ملګري ورته وایي چې صرف دا وګوره دومره ګستاخ دی تا ته سجده هم ونه کړه نو بادشاه ورته وایي تا سجده ولې ونه کړه حضرت جعفر ورته وایي دا تاندې کانو او بوټو ته کته شوی و دا ونو او ګټو ته کته شوی و خو الله پیغمبر راولېږه او موږ ته وایي بغیر د الله نه بل چاته سجده ونه کوي نن دا تاندې بغیر د الله نه بل چاته نه کته کېږي نو عمرو بن العاص ورته وایي بادشاه ته وایي صرف دی د عیسی علیه السلام د الوهیت نه هم انکار کوي هغې ورته لمسو بادشاہ ورته وایي د عیسی علیه السلام باره کې څه وایې حضرت جعفر ورته وایي که ستا اجازتي زه چې راتلمې قرآن کریم د عیسی علیه السلام حقیقت ویلی زه به یې تا ته ووایم ویې ووایه هغه سوره مریم شروع کړ کافا یا انسان ذکر رحمت ربک عبده زکریا اذ نادى ربه نداء خفیا سوره مریم شروع کړ دا اوچت آوازو او چې کله هغه شروع کړ نو بادشاه دوره وژړل چې د هغه ګریوان لمن د اوښکو لونده شوه او چې کله جعفر قرآن بس کړ نو بادشاه هغه تحفې راواغستې عمرو بن العاص ته یې وغورځولې ویې خپلې تحفې واپس والئ او واپس ځئ او حضرت جعفر باره کې حکم وکړ چې ته زمونږ په ملک کې آزاد دی ته چې کوم ځای کې ژوند تېری نو تېرو او تا ته څوک بره نشي کتی حضرت جعفر ته اجازت وکړ چې ته زما په ملک کې آزاد دی کوم ځای کې چې ته ژوند تېری نو تېروه فإن حزب الله هم الغالبون د خدای ډله هغه به زوروره وي یا ایها الذین آمنوا اوس تهدید مؤمنانو ته وا مؤمنانو منیویا کسان چې ونیوه ستاسو دین لره ټوکې وابس دا کسان نه چې ورکړل شوی ورته کتاب مخکې ستاسو نه او کافر به دوستایه ویریږئ د الله نه کوئ تاسو مؤمنان وإذا نادیتم الی الصلاة کله چې تاسو اواز کوئ موږ ته موږ یې د دین کار ته نوي د یوې لره په ټوکه وابس دا دې د وجه نه چې دا یو قوم دی بې عقله قل یا اهل الکتاب او دې ځای نه اتم باب او په دې کې رټنه ورکوي علماء سوء ته او د هغوی قبایح وایا او اهل کتاب او اهل کتاب خاوندانو تاسو مگر دا خبره چې موږ ایمان راوړی دی په الله باندې او په هغه چې رالېږلی شوي دي موږ ته او په هغه باندې چې رالېږلی شوي دي مخکې دا زموږ جرم دی سوره مومن 28 آیات وګورئ هلته هم وایي وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم ایمانا اتقتلون رجلا يقول ربي الله ويا سري مؤمن د آل فرعون يكتم ایمانا چې مضبوطو خپل ایمان لا په بیان زړه کې پټ کړی او ښکارای کو مضبوطو خپل ایمان لا په بیان اتقتلون رجلا ان يقول ربي الله وجنی تاسو یو سړی چې هغه وایي رب زما الله دی نو دا د هغه جرم دی ان يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم دلائل درته راوړي دي
دارنگی سورہ بروج اتم آیات چه خندقونه کنستی ووری بال کڑے ہو او حق پرستی وطا غرزول نو اللہ وی وما نقموا منهم الا يؤمنوا بالله العزيز الحميد بدنو گرلی دینا مگر دا خبران چغی ایمان راوڑے پا اللہ غالب و سائلی شوی دا غی جرمو وما نقموا منهم الا يؤمنوا بالله العزيز الحميد دا غی جرمو اسو مغزائشتے چا خندقونه گنستیو او حق پرس بے وطا غرزول اسو مانا زائی کے سکار دی زائی پا زائی چه اکنی نو سکار پا کرو دا او زتلیو ما بچیم را سرو ما راضی ازای در توخیم نو آقا دا یمن پا بارڈر دے اگا نو منگلارو حال دے چه زائی اکنی نو سکار پا کرو زی چه حق پرس دے سوزولیو او دری گری اڈو کی پکرا خیارشی وما نقموا منهم الا يؤمنوا بالله العزيز الحميد بدنو گلی دینا مگر دا خبرہ چگئی ایمان راوڑے ہو پغالب و ستائلی شوی ذات نو دادا گئی جرمو دارنگی سورہ حج آیت نمبر 40 الذين اخرجوا من ديارهم بغير حق الا يقولوا ربنا الله آغا کسان جو کلشو دو کورنا بیدس جرمنا مگر دا چا غیوی رب زمانگ اللہ دے نو دا غی جرم دے رقیب ہونے را پٹ لکوائی ہے جا جا کے تانی میں کیا اکبر یاد کرتا ہے خدا کو اس زمانے میں پدیرہ پوٹونا کہ دے زمانہ کے خدا یاد ہے دائی جرمو چگئی اللہ یادو حال تنقمون منا تاسو بند گنائی زماننا مگر دا خبرہ چھ منگی ایمان راوڑے دے پا اللہ او پاگا باندی چرا لے گلے شوید منگتا او پاگا باندی چرا لے گلے شویدی پا خواہ اسم دا فتور کا سچل شوید سرپ دی چرا قرآن خدمت کئی دا جماعت دا توحید و سنت آواز کئی دا جماعت نو دا پدائی بدلگی وَأَنَّا أَكْثَرَكُمْ فَاسِقُونَ اور سرستا سنا ما تم گیدی اکمونو دا اللہ لا وَيَا خبر کما تاسولا پناکار سرد دینا دا بدلے پنیز دا اللہ باندے آغا سوکا چھ پلانت کی اللہ غلراو غزبو کی پدا او گردونیو ددنا شادو گانو خنزیران وہاں بدت تاغوت او بندگان مرو عبادت کا ان کی غیر اللہ ابدا مر عبادت کو نبی علیہ السلام یہود و تقریر کو پاگا تقریر کے ورطائے یا اخوان القردت والخنازیر وعبد الطاغوت ود شادوگان رونو ود خنزیران رونو ود مر عبادت کا ان کو دینا سخ الفاظ نور سے وعبد الطاغوت اولائکا شر مکانا دا کسان دی بدتر درجے وازولو ان سوائی سبیل اور گمراہ دی صحیح لارنا خلا گمراہ دی وازولو ان سوائی سبیل گمراہ دی صحیح لارنا خلا گمراہ دی جب سلار خیلوا اذا کان الغراب سواد قوم فیادیم سبیل الحالکین کلچ دے قوم مشر کار گئیو نبیاور دا علاقت لاری خینو اذا کان الغراب سواد قوم فیادیم سبیل الحالکین بیادا دیران لارور تخینو لا يهتدون ولا يهدون تابعهم اظل المقود وظل القائد الهدي نو تخبل لار معلوم ہوا اور نے لار کھولے شوا خبلم گمراہو خلقم گمراہن کڑے ہوا وَإِذَا جَاءُ گمراہو کلا چراشی تاوستا وائی دے منگ ایمان راوڑے دے اوالان کی دے راغلی سرد کفرنا
وهم قد خرجوا به او دایو تاگی سره وطلی دی سره دا کفرنا چستا خواترات للکافرو او پسرکی بغض او حسدو دغه سه د کفر سره جوړل طالبان وی اوچ په بو کې ورغو پاشه او لون په کې نشو ته بیا د بهر شو او هم قال خرجوا به والله علم بما كانوا يكتمون الله په هغه پایا چې دای پټای او ویني با ډیر زداینا چې تلوار بګی دی ویني با ډیر زداینا چې تلوار بگئی یساریون فیهم فی الاسم تلوار بگئی بکول گناہ زیادی کے واجلیم السحطا اور بخوراک دی حرامو کی حرام خوراک لبدی دیر پمنڈا روانی دا جمعیش پہ اللہ دا سلویختی دا کلیزا دا ادے با پمنڈا روانی لبیسا ما کانو یعملون خامغا بدعا چه دی اکڑل غلی نمنا کول دیل خدای خلق و علماء دوی ناد دی دوی ناد دی شرکیات اللہ جا اسم آد گناہ یعنی دی شرکیات خبری کولی اغینی اولی نمانی کول واقلیم سختا دی خوراک دی حرامنا لبیسا کانو یسعون خامخا بدعا چه دی جورول حضرت شیخ القرآن بوی لبیسا ما کانو یعملون لبیسا ما کانو یسعون اول آیات ختم کا بدے لبیسا ما کانو یعملون ادم لبیسا ما کانو یسعون دا مدارک حوالا بے ورکولا چه مدارک وی هذا ضمن للعلماء والاول العامة دا زمد دا علماء دا پارا لبیسا ما کانو یسعون دا رد پا علماء زکا علماء والا دا جوڑولی طریقے آئی بوتا دا خیل والاول للعامة او اول رد پا عوامو باندے زکا عوامو باکول نوال دے زکوی لبیسا ما کانو یفعلون لبیسا ما کانو یسنعون خامخا بدعا چلی جورول وقالت الیهود ید اللہ مولولا وائی یهودیان لاست اللہ بندی دے خیرنا نا غلت ایدیم بندی لا بنشوی لا سند دی او پلا چوی پا سودائش دیویلیو بلکہ لاس دا اللہ فراخ دی خرچ گئی سرنگی چخوش دا اللہ ولا یزیدنا کثیرا منهم ما انزل الیک من ربکا طغیانا و کفرا لا یزیدنا فعلو کثیرا مفعول اول ما انزل الیک من ربک دا فائل دے او طغیانا و کفر مفعول ثانی نمانا دا ولا یزیدنا کثیرا منهم خامغاخ کاروگی پڑیرو کے دائینا دا اللہ کتاب سبخ کارکی طغیانا و کفر سرکشاو کفر اللہ سمد اسی پتہ نلگی خسار بدا تخاری حکم چتا قرآن آئے نو تا تا و پتا ہو لگی آج تا تا دیر شیخ ازبرق کاری دے لوی گن بداغنا بل نہیں تب آئی دا ازبرق دے چیلے کڑی دیا دائی کڑی دیا دائی کڑی دیا دیر زبرق سڑے دے خوچ کلت دا قرآن درس شروع کی اول خلاف بے دے کئی مثال دا قرآن دا بلچائے دے پڑیران کی چی بلچی دی نی والی نو بوئی نکئی وچه کلا تبا کی بلچی او کو دالا او تسکور ہوئے داغی ندردو زراو چتی شی تاب ازبرگان خیاری او نیکان او کلا چه دا قرآن درس شروع کی دغا ازبرگان بے خلاف کئی اگر چرسی بے خلاف نکئی اب در تکینی خدا چه زان تا ازبرگ وئی دے با دا قرآن دا درس خلاف کئی کلا وئی دا زمان دا سبق ٹیم دے زمان تا دغا دے کلا وئی دی وقت منگ دا کو کلا وئی من دا کو
اعمال کو دا کو بی عملا ولا یزیدن کثیرا منهم خامغا اخکاربو کی بڑیرو کے دائینا ما انزل الیک من ربک آغا کتاب چرا لگل شیطا تا طرف دربستانا طغیانا و کفرا سرکشا و کفر لا والقینا بینهم العداوت والبغضاء او چولیا منگا پمیندے کی دشمنی او طرف گرنی عداوت ظاہری دشمنی بغضاء اگا پٹا حسد الہم القیامت رسر قیامت کلما قدو نارا للحرب ہر کلا چھ بلکی دی اور دپارد جنگ ستا جلسی او جلسونا ہداغین تعبیر کا پا اور باندے ستا خلاف بدئی پراپیگنڈی کئی کلما قدو نارا للحرب ہر کلا چھ بلکی دی اور دپارد جنگ ستا مڑی واجی لبا اللہ ویسون فی الارض فسادا او گوشی کئی پزمکہ کی فساد او اللہ مینا نکی موسیدین سارا ولو انا علی الكتاب آمنو کچارتا کتاب والو ایمان راوڑے او زانی بچ کرے و مناہیونا لرکڑی بہت دائینا منگا دائی مصیبتونا سیئات پمانا دا مسائب و تکلیفونو او دن نکڑی و منگا دیلا جنت نعیم تا او کدی جاری کڑی تورات او انجیل او آچرا لگلے شوئے دیتا دو طرف در رب دینا لا کلو من فوقیم و من تحت ارجلیم خوراک بکو دی دو پاسانا و من تحت ارجلیم او دلان دی دو خبود دینا پاسانا ٹیم پا ٹیم بندی بارانو ورولیو لاند دخونا ما بولا دزمکی نار سا پیدا کریو یاد پانسانا مراد برد ونو سرونو کی بندو اللہ میوے پیدا کریوے لاند دخونا یعنی دزمکا کی بندو اللہ مختلف خوراکونا پیدا کریو سورہ آراف آیت نمبر 96 میں اگو رہی نامہ سپارہ سورہ آراف آیت نمبر 96 شپگنوی سورہ آراف نامہ سپارہ والمخدے آیت نمبر 96 شپگنوی وَلَوْ أَنَّ عَلَى الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ کچارتا کلو آلو ایمان راوڑے وے اوزانی بچ کرے دو مناہیونا لفتانا لہم برکات من السماء والارض پرانی سے بے منگا پدائی دروازے دا خیرونو دا براو دا خطانا ولیکن کذبو فاخذناهم بما کانو یکسبون دای تکذیبو کا نماؤنی ولو چاچ دا اللہ دا کتاب خدمت کرے اللہ غیبان نعمتنا کری دی دلتا مویو وَلَوْ أَنَّهُمْ أَقَامُوا التَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ کدائی جاری کرے تورات و انجیل آغا چرالے گلے شوئے دیتا در طرف رب دینا لا کلو من فوقیم و من تحت ارجلہم خوراک بکو دیو دا پاسانا و من تحت ارجلہم او دلان دخبونا ما وقی ہوئے امام رازی رحمت اللہ علیہ چکل تفسیر لکھو نو دورا پیسے اور سخنوی چاگزان لکاغس کلم آغستے ہو دا کور سامانی خرس کو او زان لکاغس کلم آغستے ہو او چکل تفسیر ختمو نو سلطان شہاب الدین غوری داغت قرص دلان دے ہو اللہ بیادا سے نعمتنا کئی منو ماتم مقتصد بعد دینا ٹرگے درمیان دے اور دیر دینا بدیا چکئی یا ایوہ الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک ترغیب ورگئی او دیدانا نہم باب اتا بابو نمخی تیر شو دیدانا نہم باب او بدی کی ترغیب تبلیغ چھ مسئلہ و رسوا
او تسلی مبلغ تا یا ایوہ الرسول بلغ و پیغمبرہ ورسوا چرا لگل شوی تاتا توفد ربستانا وَإِن لَمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ کتا دا کارونک نتاون رسوخ بل رسالت لرا پیغمبر پاک چوئی وَإِن لَمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ کتا دا کارونک تاون رسول رسالت تا دا رسالت ڈیوٹی ادا نکڑا مسئلہ بیان کا خلق طور سوا او گتاو نکر تا دا رسالت ڈیوٹی ادا نکڑا وائی مولائی سیب نن خوبی او دیوی مسئلہ ازدکڑا چوائی سا وائی تخوڑو مولا نہیں لکہ زولی مولا نہیں ما کتابو ویلی دی وائی زکا چھتا مسئلہ دا توحید ندا بیان کردی او چې مسئلہ توحید دے ندا بیان کرن تو اڈو ملا نہیں زکا پیغمبر تو وی گتا مسئلہ و نرسولا تا ڈیوٹی در رسالت ادا نکڑا نو تا دو ملائی ڈیوٹی ادا نکڑا کنا زکا لکا لواما ایا علماء دین مالی وراکمو تغادیتمو ان منکرات الاوامری و علماء سدی چتاسو دا بیان دا رد منکراتو نسترگی پٹی گڑی دی عمل امر بالمعروف والنهی فرضکم فارستمو ان ذاکا اراد حاجری امر بالمعروف والنهی المنکر ستاسو فرض نو ستاسو غپری خودل اما خذل میثاق ربی علیکمو بیان تنسہو بالحق اہل المناکری اما خذل میثاق ربی علیکمو بیان تنسہو بالحق اہل المناکری تاسو نا اللہ وعدا نو آغسی شرد منکر بکوئی دو علماء نا اللہ وعدا آغستے وا او تقلے پاتی شوئی وَإِن لَمْ تَفَعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ کتا دا کار نکنتا رزق پر رسالت یہ رہا مسئلہ کو بیان کم خودیر گران کار دے مر پا میکنو نو مر دی کی کنا واللہ یاسمک من الناس اللہ با بچ کئی تالر دخل کنا واللہ یاسمک من الناس اللہ با بچ کئی تالر دخل کنا سمدد ضرر دخل کنا دا آغای مڑے انکڑے دا آغای دا گناہ ضرر و جرم با پتا نہیں ہو دیر حق برستی وجلی دی نو بیا واللہ یاسمک من الناس مطلب ہو یعنی دا آغای دا گناہ دا ضرر نبادے اللہ بچ گئی تا ڈیوٹی ادا کرا تا رد منکروں کو نو کہتے مر کڑی نو تو مجرم نہیں او کہتا رد منکر نلے کڑے او تو گورے او جرم کی گی شرک کی گی بدعات کی گی او تو دا آگے رد نکے نو دا آگئی پاگا جرم کے تو میسادار محدثین وی الفائل و ساکت و سویان سوچ آگا جرم کئی او سوک پہ غلی پاتی شو نو دوارا یو شان دی بنی اسرائیلو کے چام میان نیولا او چام منی کول سوک غلی پاتی شو سورہ عراف کے رازی کنچہ غلی پاتی شوی قرآن دا غی نغلی پاتی شو معلومی کی دا چاگئی انتباہ شوی دی ذکر چاگئی رد منکر نو کرے آیا اور روایت کے رازی بینما غلمان قضا خزو دی کا بنی اسرائیلو کیا لکانو یو چرگنی ولیو فیان تفون ریشو داغنے بڑی سے بجوندونی اوغا چگے والے و شیخون قائمون ینظرو الیہم آقوائے بڑا اولارو یو شیخ اولارو آئی قتل لا یامرهم ولا انہاهم نی اغیتا حکم کو چر پریدئی اور نی منی کل دو ظلمنا اللہ عذاب راولی گا ملائی کوئی آخوائی او بودا زبر گلال دے نبلو نہ کئی اللہ بھی ددنا شورو ہو کئی دو پا تندی خوالا نہ راغلے ظلم کی گئی او دے منی کئی نا لتامرن بالمعروف و لتنون عن المنکر امر بالمعروف و عن المنکر با کوئی یا با اللہ مذہب را لیگی
واللہ یاسمک من الناس اللہ وا بچ گئی تعالی راد زرد خلقنا ان اللہ لا دل قوم الكافرین اللہ توفیق نور کئیو قوم کافرانو تا ویا واد کتاب خواندانو نہیں تاسو پیس دین تراغی پوری جاری گئی تورات و انجیل ہمارا چرا لے گلے شیطاستا درب درب ستاسونا ولا یزیدن کثیرا منہم یزیدن فیل کثیرا مفعول اول ما انزل الیک من ربک فاعل طغیان و کفر مفعول ثانی لفظی معنی کو زیاد بکی پڑے روکے آغا چرا لے گلے شیطاستا طرف درب ستانا سرکشی و کفر نو قرآن اللہ دل را لے گلے چھ خلقوں کے سرکشی کفر زیاد کی کہ اللہ قرآن دل را لے گلے لتخرج الناس من الظلمات الى النور چھ خلق دے تیارون رنا تراؤ باسی دل را لے گلے وحاذا بیان للناس وہدا ورحمت للمؤمنین بیان و رحمتو نبی آیات مانا سے شوا زیادت پا مانا دا خکارا کولو نو مانا دا ولا یزیدن کثیرا منہم خکارا بگی پڑیرو کے دائینا دا اللہ کتاب سرکشای کفر لارا سمطلبو اسے پتن لگی تا تخسڑے خکاری زبر گئے تاندے تور کڑے اگیرے منگس کڑے دا تسبیح لاس کی دیا بڑی والی دیا تواڑی خساڑے دے او کلا چھتا قرآن ہوئے نو تا تبخار چی دے با تا تزبر کاری دے با دا جہاد خلافی دے با دا قرآن خلافی دے با دا دین خلافی دے با بیاستا مقابلے تا ادری گی قرآن سرخکار چی ولا زیدنا کثیرا منہم خاربگی بڑیرو کے ددائینا دا اللہ کتاب سر گچاو کفر لارا دیو جی امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ اگر ذکر گئی چھ زیادت ایمان چک چرطرا چی نو پہ ایمان کے خود زیادتے ہو کمینر جی بسیط دے تصدیق قلبی تا ہوئی اقرار باللسان عمل بالارکان اگو اللہ شرط دے دا پار دے اجرا دا احکام دا مسلمانانو پدو اور نور وہی ایمان مرکب دے زیادتی کی و کمی کی اعمالو سرا امام ابو حنیفہ وہی زیادتی کی و کمی کی نا نو زیادت چھ کمزائی کے راغلے حل دے مراد اثر دے ایمان خکارا کے دل دی چھ خکارشی اگا اثر دے ایمان وَلَا يَزِيدَنَّا كَثِيرًا مِّنْهُمْ خامغاق کاروگی بڑیرو کے دائینا آج را لگلے شیطا دا درب دربستانا تو یانا و کفرا سر گشا و کفر لا نمغام جنگا پا قوم کافرانو باندے یقیننا گسان آمنو چاہی ایمان راڑو آگسان جغید یہودیان صابین و نصارا من آمن باللہ شید آگا چانچ ایمان راڑی پا اللہ آیت کے اشکال دے اوغدا چھے انہا الذین آمنو نوئی کوئی ایمان راوڑے دے اب یا وہی من آمن باللہ شید آگا چانچ ایمان راڑی پا اللہ نوئی کو آمنو دے کوئی ایمان راوڑے دے نو تحصیل دا حاصل راجی جواب دا اول آمنون مراد بجب باندے ایمان راوڑے زڑکی ایمان نیشتے یقینا آگسان جگئی ایمان راوڑے پخلے آگسان جگئی یہودیان صابین و نصارا شید آگچانچ ایمان راوڑی پا اللہ باندے زڑنا اپر روز آخرت عملو کنیک نبیرا پدائی باندے و نبدائی غم جنچی لقد اخذنا میثاق بنی اسرائیل پتائی سرا اغسط منگا وعداد بنی اسرائیلونا اور لے گلی منگا دیتا انبیاء نوار کلا چراب اغدیتا پیغمبر پاگا چنبا اختل ددائی ظلونو فریقاً کذبو و فریقاً یقتلون
فریقن اصل کے مفعول دے دا فعل معذوفہ او فعل حذف دے رست کذبو پہ دلالت کئی دغه سے کذبو فعل ذکر دے مفعول معذوف دے نو اصل کلام دا سے دے کذبو فریقن کذبو فریقا ویقتلون فریقن یقتلون فریقا اور تکرار لتعبید دے ہمیشہ والی دے پارا مطلب دا ہمیشہ دی دا عادتو چکل با حق پر سرالل چواز بے پہ نرسی دے یہ بے دا دروغ جن دے دروغ وئی اور چواز بے پہ راسی دے نوغا بے وجل بے مرگ بے نپرے خودل پدی ملک وننا 300 کالا مخ کے حق پرس راغلی شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ نو پاغی باندی فتوی کڑے ہوئے سید امیر رحمت اللہ علیہ دے کوٹے نو پاغی باندی فتوی کڑے ہوئے اور کتابی لکلے ہو اور کتاب ماز غشتے داغینم دے برحان المومنین او فتوی بکڑے ہوئے چدا کافر دی دا مرتد دی واجب القتل دی داغی پہ جواب کے صاحبزادہ عبدالرؤوف بیا رسالہ لکلے وا او داغینم الشہاب الثاقب لرجم القاضی علی الغائب دا ٹوپائے وغا او بیا آگے جاغت کس تیار کا ہوگے شہید کو شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ و داغ مرگری مجاہدین آگے پہ بالاکوٹ کے شہیدان کر اور چکم مرگری داغی پاتیو نو پا کاغان کی اگر 300 کسان داغی مرگری مجاہدین یونی ول اگر آوستلو پا نوخار کے پتو پروال دور دے خواہ کی کلے مینائے آئی کہ حبیب خیلو پا جماعت کی حبیب خیلو محلہ کے دیابل سکا سو پناو آغستا نو آگئی پسی جماعت آگئی بند کرے نوری جماعت تاور تکو سرد جماعتے ہو سوزول درستم پا خوڑ کے پل سر راو لگی دا پل زوم علال کو چگد شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ مر گرے ہو اور آگئی چکم مشال بڑھ کرے ہو دا سکانو خلاف نو آگئی مر کو دغا سے امام ابن تیمیہ محمد ابن عبدالوہاب سورہ حق برس سے راغلی دائی خلاف فتوی کروی او خلق تبدیلہ کریو او بال کرو دائی خلاف چکل شیخ القرآن اللہ دی رحمتون اولی کی راغے نو اول دی شرک رات شروع کو دا شرک پر رات کی داغ سر مرگریو نوی کلی غفران مولی سے بو شاہ منصور باباو اگوال سر مرگریو کوکا مولانا سے بو دا سے نور او دیوی اوزائی جلسی کولی او دا شرک رات بے کو او کلچ دا بدعاتو رات شروع شو نو آگا ریبانان بیا تین نشو آگے خلاف تا آگا مقابلو دا خلقو تا چنائیوی زو اللہ سر نکرے مکانوی زو اللہ کار نکم سرخاو اللہ نجوڑو او لواروی زو اللہ چڑکائی نتیرو نبی آگئی تا سوک ٹنگے دے شو شیخ القرآن دیوی تو پختون استاقو جیدات شتے منگ بسخرو نو آگئی بیارستو شو او شیخ القرآن یوازی پاتے شو اللہ کا کار چلو غو چلے دا کلچ اکبرس راغلی دی او دی واس رسیدلے اگے وجلی دی بلائی وجل او چواس پہ نئے رسیدلے دائی دروغ جند دروغ ویو فریقان گذبو و فریقان یقتلون درو جن کو لبا دی وڈالا درو جن کو لبا دی وڈالا وجلبا دی بلا ڈالا وجلبا دی بلا ڈالا واسبو اللہ تکون فتنتون اگمان کو دیو چنبشی دا پٹوال دا حق عذاب دی لرا
وامو وسمو نولاند شدئی دا اللہ دا کتابنا کانو شدئی دا اللہ دا کتابنا والا نبیا میرا بانی اگلا اللہ پا دئیو نبیا لانداو کانو شدیر دا دئینا عیسیٰ علیہ السلام راغلو ندئی لاند شوی کانو شویو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راغل نبیا لانداو کانو شو دارنگی بدی ملکی حق پرس راغلیو ندئی لاند شوی کانو شویو او چه بیا حق پرستو آواز اچت که بیا لانداو کانو شو واللہ بصیرم بما یعملون اللہ لدن گئے پہا چدئی کئیو پتائی سرا کفر کرد ہے کسانو چگئیوی اللہ کا مسیح ابن مریم دے وقال المسیح ویلیو مسیح بنی اسرائیل عبادتو گئی دے اللہ چه زمان رب دے استاس رب انہو من یشرک باللہ شاندار چاج شرکو گدا اللہ سرا بتائی سرا آرام کردے اللہ پدبان دی جنت او زائد جہنم وما للظالمین من انصار نشتے ظالمان اللہ سو گمدہ دی شرک چاہو کو جنت پہ حرام دے شرک شاہ عبدالقادر رحمت اللہ علیہ موضع القرآن کی لکلی دی لا تنکر المشرکات باندے شرک یہ کہ اللہ کی صفت کسی اور میں جانے شرک دیتا ہوئی چدا اللہ صفت پر بلچا کے امانے سنچہ اللہ بغیر ظاہری اسبابو ہر ساوری او تو آئے چھ پیرم زمان حال نہ خبر دے بابام خبر دے سنچہ اللہ بغیر ظاہری اسبابو امداد کری او تو آئے پما کٹا رہی ہے زمان امداد کری دیتا ہوئی شرکو شن رے کاف کے معنی دا برخی او دوی سے چا اللہ سر بلسوک برخی خورو گردے وما للظالمین من انصار نشت ہے ظالمان اللہ سکم دادی لقد کفر اللذین تاکی سرا کفر کردے آکسانو چاگئی اللہ درند دریو دے ان اللہ سالس سلاسا اللہ درند دریو دے سمطلب درے آلیہ دی داغی پنی زبان دے درے آلیہ دی آئی بھائی یو اللہ اور دویم حضرت مریم اور دریم عیسیٰ علیہ السلام دا دری آلیہ غی منل نغیوی ان اللہ سالس سلاسا اللہ درند دریو دے سمطلب دری آلیہ دی او اللہ تینا درین دے وما من الہ الا الہ واحد او نشتے آج سر گونگے مگر آج سر گونگے دی یو اللہ آجت رو الہ چاہتا ہوئی چگا آجت پورا کئی پیرانی پیر جیلانی عبدالقادر رحمت اللہ علیہ الفتح الربانی والفیض الرحمانی کی لکھی اگوئی کل ما تعتمد علیہ فہو الہوک وکل شئن تخاف منہ وترجو فہو الہوک ہر آغا شوک چتتنا یرد خدای توب کے وینے گورے ناو تو آئی ٹکر و نقصان را کئی اغسطہ الہ دے او ہر آغا شے چتتنا تمد خدای توب کے نو اغسطہ الہ دے ہر آغا شے چتتنا یرد خدای توب کے نو اغسطہ الہ دے اب یا پیرانی پیروے قلبو کا لائی وافق و لسانک زرد جب سرن دے برابر قل اللہ اکبر الف مرتم بقلبکا ومرتم بلسانک پسلے کے زر زر اللہ اکبر ہوایا نو یو ظلی پخلی ہوایا نو تا پخلی اللہ اکبر ہوائے او پسلے کے دے اللہ اکبر نشتا الہ آغازات توئی چاہا حجت پورا کئیو ضرورت ستا پورا کئی وما من الہ الا الہ واحد نشتے حاجت سر گونگے مگر حاجت سر کل والے یکیو دے او کدائی من نشود آگا نچدئی وائی اوبرسی گیا کسان تا چھ کفر کرد دینا عذاب دردناک
افلا یتوبون الاللہ آدئی توبنو باسی اللہ تا او بخنو گواری دے اللہ نا اللہ دے بخن کے میرا بان مل مسیح ابن مریم اللہ رسول اس حقیقت دال دی عیسیٰ علیہ السلام بیانی شیطان سوگت ہے الہ وائی آخو الہ دے کو رسول دے نو مسیح زید مریم مگر استاذ دے تیرشوی مخیدنا انبیاء و امو صدیقہ او مرد درشتینی وا کانا یاکلان طعام ددی سے مطلب کانا یاکلان طعام او دی دوارا چه خور بے خوراک دائیو لیوی زکر دی عیسیٰ علیہ السلام تا الہ واجت رواوی نو اللہ ردن علم نصاراوی کانا یاکلان طعام دوار و خوراکو نو اللہ تا محتاج نو سنگ آلیہ کی دیشی دویم دا کانا یاکلان طعام دوار وخو خوراک لرا نو چه خوراک خوری نو او دسمات تزی کنا نو چه دوار خوراک کو او دسم ماتو نو آغا سنگ الہ دے چگا او دسمات کئی رد پاگئی باندے کانا یاکلان طعام دوار کو خوراک لرا آئیو شاعر وی عباد المسیح اخاف صحابی ونانو عبید من خلق المسیح دیدی عیسیٰ علیہ السلام عبادت کئی ہے من یا رئی ونانو عبید من خلق المسیح من دا چا بندی گانیو شاگئی عیسیٰ علیہ السلام پیدا کھڑے دے دی من پدی باندی یا رئی ہے کانا یاکلان طعام اگورا سرنگ بیانو منگا دیتا دلائل او بیا اگورا انا یؤفکون وکم طرف توارو لیشو یؤفکون کم طرف توارو لیشو قل اتعبدون من دون اللہ رد شرک و پیغمبر تاسو عبادت کوئی بغیر دا اللہ نا ما لا یملکو لکم ضرر ولا نفع دا غچا چواک دارنی تاسو لا ند ضرر و ند نفع ند اللہ ضرر در کولشی ند اللہ ٹکر در کولشی ادھے وی نچیڑ ملنگانو ند اللہ ضرر در کولشی او ند اللہ فائدہ در کولشی تاسو دا غی نمانگ یروی تاسو دا غی عبادت کوئی اتعبدون من دون اللہ ما لا یملکو لکم ضرر ولا نفع تاسو عبادت کوئی عبادت ما مخیولیو دریو سیزونا جوڑ دے مینا دا خدای تو تما دا خدای تو بیارا دا خدای تو دا دریو والا چاوگیشی تو عبادت اتعبدون من دون اللہ ما لا یملکو لکم ضرر ولا نفع تاسو عبادت کوئی دا اچھا چواکدار نہیں تاسو لا ند ضرر و ند نفی ند اللہ نقصان در کولشی ادھے نچیڑ ملنگانو پھٹ در باندے اڑائی گورے ند اللہ نفع در کولشی کہ نفع فائدے ورکولشوا ملنگانو من جوران بدے سخان وات سلام آستو دیلے بے بیاڑے خوراکو نور کریو خماقدار دا نفع و نقصان ندی سورہ فرقان آیت نمبر 3 اگو رئی اطلاع سمجھ سپارا سورہ فرقان آیت نمبر 3 وَاتَّخَذُوا مِن دُونِهِ آلِهَةً لَا يَخْلُقُونَ شَيْئًا وَهُمْ يُخْلَقُونَ انہی ولدائی بغیر دا اللہ نام نور مددگاران لا يخلقون شیئا چنشی پیدا گولے گئی حصے اوشے وهم یخلقون او دی پیدا کرے شوی دی اوی بوتانی را مدد کو وسترگی اخرے هم زمیر دا زویل اقولو دے وونون سر جمد زویل اقولو دے پر رازی یخلقون لا یخلقون شیئا وهم یخلقون نشی پیدا گولے حصے اوشے او غی پیدا کرے شوی دی وَلَا يَمْلِكُونَ لِأَنفُسِهِمْ ضَرًّا وَلَا نَفْعًا واقدار ندی زان لا ند ضرر و ند نفع زان لا فائدہ نشی کولے
صورت غلاف اوسی ویدات پنپیریان اوڑے نو اغاولی نشالی اغلاولی ٹکرانو ورگئی ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا واقدار ندید مرگ پر آغی زانے مرگ لر نکڑیشو ولا حیاتان واقدار ندید جوند ولا نشورا واقدار ندید پاس دود قبرنا قرآن سورہ صفا الفاظ ہوئی وَلَا يَمْلِكُونَ مَوْتًا وَلَا حَيَاتًا وَلَا نُشُورًا واقدار ندید مرگ واقدار ندید جوند واقدار ندید پاس دود قبرنا زان مرگ نشی لری کولے زان لب جوان نشی ڈیرولے دا قبرنا نشی را پاسی دے نتیولی رامدد کے توتا چگئے دارنگی سورہ فاتر آیت نمبر 13 دیار لسم دو اجتماع سپارہ والذین تدون من دونه ما یملکون من ختمیر دیار لسم آیات سورہ فاتر دو اجتماع سپارہ والذین تدون من دونه ما یملکون من ختمیر آیا کسان چتاسوی بغیر دا اللہ نے را مدد کوئی دا یدو خواستان را مدد کولو ما یملکون من ختمیر واقدار ندی پاندازی داغا پوستکی دا کجوری دا ڈوکی انتا دو ہم لا یسمعو دعاکم کتاسوی را مدد کوئی ناورستاسو آواز وَلَوْ سَمِعُوا مَسْتَجَابُوا لَكُمْ لَوْ پا ممتنعاتو داخلی گی بالفرض کواوری نو جواب نشدر کولے وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكْفُرُونَ بِشِرْكِكُمْ وَلَا يُنَبِّئُكَ مِثْلُ خَبِيرٌ خبر بنو کی تالرا پشاند خبردار ذات ولی رامدت کوئی ولی ورطا چلی ہوئی دارنگی سورہ یونس آیت نمبر 18 اوگورا اطلسم وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنْفَعُهُمْ دائی عبادت گئی بغیر دا اللہ نا دا غص چنہ دائیلا نقصان ورکولشی اور نو اللہ فائدہ ورکولشی نہ نقصان ورکولشی نہ فائدہ وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِندَ اللَّهِ او دائی وئی دا کسان منگا شفارس کئی اللہ سخا من دائی توائیو دانیا زولی دی او دائی منگا سوال اللہ تا پیش کئی هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِندَ اللَّهِ قُلْ أَتُنَبِّئُونَ اللَّهَ رد کئی پہ قرآن یو رد ورطوائے خبروی اللہ پاگ اسبان دی چا اللہ تے پتہ نشتے برا اختا نو تو دتوائی او دے با اللہ تاوئی دو دی وجنا شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ چلے طول سند پاگ باندی ادری کی دا حدیث ہو داغ کتاب تفہیمات الہیہ کی اگر ذکر کئی کل من ذہب الہ بلدت اجمیر او الہ قبر سالار مسعود غازی لأجل حاجت یطلبها ثم فقد آثم اسما اکبر من القتل والزنا ہر آغا سوک چھتا سالار مسعود غازی قبر للاڑ یا اجمیر شریف تلاڑ دید پارا چل دی سحاجت غاڑی فقد آثم اسما اکبر من القتل والزنا نو در قتل و زنا نلوی گناہوں کو چھدے پا دین یاد باندے لار چل دے کے با سوال کو مول دے با زمان سوال منظوری گی ذکا اللہ وی قل اتعبدون من دون اللہ وائے زمان پیغمبر اقل امر کئی کلچ رد شرک راشی نو اللہ امر کئی پیغمبر قل وایا اتعبدون من دون اللہ تاسو عبادت کوئی بغیر دا اللہ نا دا غصر چے واقدار نہیں تاسو لا نظر ندنافے واللہ هو سمیع العلیم او اللہ ہم دے دے اورید ان کے پوا گورس یو طرف تے دا غی آجزی ذکر کرا او بل طرف تے دا اللہ
قدرت او طاقت سمیع دے اوریدون کی اغا دے نو اغرا مدد کا پوہ دے اغا استاد حال خبر دے نو اغرا مدد کا قل یا اہل الكتاب لا تغلو فی دینکم ورطوائے ود کتاب خواندانو لا تغلو فی دینکم بدعت مگوئی بدین ستاسو کی زیادے مگوئی بدین ستاسو کی در منصور کے سیوتی مانا گئی لا تغلو فی دینکم اے لا تبتدعو فی دینکم دین کے بدعت مگوئی زکا بدعت پر دین کے زیادے کول دی بدعت کے دو شرط دی احداث اور تدین او ما بیگا ویلیو یو بدعت لغوی دے پمانا دے اظہار اگر سیاو حسانہ دے بدعت شرعی چی دے اگر طول سیاہ دے زکا پیغمبر پاک وئی کلو بدعت ضلالہ ہر یو بدعت گمراہی دا کلو سور دا موجبی کلی پیراوڑے دے ہر فرد بدعت اگر گمراہی دا ہاو پیغمبر دا شریعت بیان لراغلے ہو نو بدعت شریع آدائی چی احداث فی الدین دے او گتوائے نا پدی کے حسانم سے نو بیاستا مطلب دا دے چی بعض البدعت لیسا بالضلالہ نو دا پیغمبر قول موجبہ کلیہ دا کلو بدعت ضلالہ استا قول سالبہ جزیہ دا سالبہ جزیہ نقیز دا موجبی کلیہ اعتماد نقیزین کو محال دا نو یا بستا قول صادق ہے یا دا پیغمبر کم یا تصادق ہوئے کلو بدعت ضلالہ ہر بدعت غلو زیادے بزیادی شے خرابی گی پا کمی نے خرابی گی چای دے پخا کرا چینی پا کے کاما دا خو ساڑے اسکلے چی خو که چای دے پخا کرا یو گوٹ میتیازی دے پا کے واچولن سو بے اس کی پا زیادی باندے شے خرابی فاسق دین نروا نہیں فاسق کمے کئی خود دین نروا نہیں گرے اخرے لگنانگار دے فاسق دے خود دین نروا نہیں مرتدی اگر دین روا نہیں ذکر آگا پر دین کے زیادے کئیے قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ لَا تَغْلُوا فِي دِينِكُمْ وَارْتَوَائِ وَأَهْلِ كِتَابُ بدعت مگوئی زیادے مگوئی بدین ستاسو کے نامناسب او مطابدار کی گئی دے خیالات دا قوم قد ظلوا من قبل چاہی گمراہ پخوا وظلوا کثیرا گمراہ دی دیر وظلوا ان سوائی سبیل او گمراہ دی صحیح لارنا دیو آیات کیوں گو رہی دا یو لفظ دریز علاویلے یو قد ظلوا من قبل او بیا وظلوا کثیرا او بیا وظلوا ان سوائی سبیل ظلوا واظلوا ظلوا ان سوائی سبیل بیا ظلوا گمراہو دا صحیح لارنا اسم گمراہ دی بیا بم گمراہی ظلوا واظلوا ظلوا ان سوائی سبیل لا يهتدون ولا يهدون تابعهم اضل المقود وضل القائد الهادي نو تخبر اللار معلومة نی تابدار تلار خیل شوا خبلهم گمراو او چوار پسی روان وگم گمراو لوین الذین کفروا من بنی اسرائیل پلانا چوی دیا گسان چی کفر کرد بنی اسرائیلونا پجباد داود دا عیسیٰ ابن مریم دا پسواب دا چدینا فرمانی کروا وکانو یا تدون او دای دهات نتیرے کون کی کانو لا تناہونا منکرن فعلو او دای چمنے نکولا دا منکرنا چکویا غیلرا نیا نلمنکر نکولا عذاب چراغلے کانو لا تناہونا منکرن فعلو رد منکر پر خودل داد گناہ کبیرہ دے کانو لا تناؤنا منکر فعلوه مدارک پا دیزا باند لکی وفیه دلیلون علان ترکن یان المنکر من العظائم پا دی آیات کی دلیل لے چه رد منکر پر خودل
دا دا گناہ کبیرون دے لگا قتل او زنا نو سنچ قتل او زنا گناہ دے دغه ست منکرات ویني او داغه رد مکه نو داون دغه سی گناہ دے کانو لا تناون عن منکر فعلو او دای چمنا بین گلد منکرنا چکویا کھڑے دی غیلا لبے سما کانو یفعلون خامخا بد دیاچ دی کئی اوینی بار دیر ددائینا چه دوستی با گئی دا گسانو سرا چه کفر اکڑے دے لبے سما قدمت لو منفسوم نو خامخا بد دیا چه مخی کڑے دی لران نفسنو ددائی چه دغا خلقو سر دی دوستی کئی دغه خلکو سره د تعلق ساتي دا ډیره بده خبره ده لبئس ما قدمت لهم انفسهم خامخا بد دیا چې مخکې کړی دی لران نفسونو د دوی هغه څه دی ان سخط الله علیهم چې غصه به کوي الله په دوی باندې الله به ورته غصه چې تا د دوی سره ولې دوستي کوله د دوی سره دې ولې ملګرتیا کوله سورہ ہود آیت نمبر 112 ہو رہی یوصل 12 نوال دیوئی فاستقم کما امرتا ومن تاب ماک کھلا گدرے گا لگ جتا تا حکم شوے دے ہوا رسو گو چتا سر را گردی ولا تدغو زیادے مکوئی انہو بما تعملون بصیر ولا ترگنو الى الذین ظلمو او میلان مکوئی آگا کسانو تا چه ظلم کڑے دے شرک کڑے دے بدعات کڑے دی فتمسکم النار ورسی تاسو تور میلان مکوئی ظالمانو تا آئی سر نزدے میں شئی اور بڑا تورسی سیوتی اشباہ والنظائر کے سیوتی المتوفہ 911 911 کی وفات دے داغی کتاب دے الاشباہ والنظائر دو جلدہ کے یو اشباہ والنظائر پر فقہ کے دے داغی کتاب پائی کے مختلف مناظرے دو علماء ذکر کری دی بہترین کتاب دے دو جلدہ کے سلور جزن دی درہم جلد کے آگا 182 کے یو مسئلہ ذکر کئی نو آگا وہی سادرب امثالا لمانا قائلون لا موقعون فی لب من یتفہمو یو سو مثال نظر تواما چاکی چاکل یغبی پوئی گی علم تران دا یسری دفینو فیضنی بیا دعاو صحیح ویعلمو تو گورنا کلا چیو گوتا زخمی شی نو ٹول بدن دردو نکی اسپی سڑے تینا خوب نشی کولے دا یوی گوتی دلاسا وَإِذْ يَرْقُصُهِ مِنْ بَعْدِ غَایَةٍ فَيَسْرِبِ فِي النَّسْلِ دَاوُ وَيَعْظِمُ او کلا کلا رد دلرن راکاگی نوگا پر نصب کی یو خبر پاتی شی و یرا د پلار په پلانو کې واده کړو دا غرق پکې راغلی قاسم للحمز يكرم الفتى مشاركة فيما جنى المتكلم ابیا مثال نہ ہوئی قاسم للحمز يكرم الفتى مشاركة فيما جنى المتكلم گورنا یکرمو کے حمزہ حذف شوا نو قانون ورطا سو اگرمو کے حمزازو شو قانون ورطا اسم نیشتے خوچونگے یگرمو کے حمزازو شویوا زگر میان دیئے او دا کسر لازمی کے راغلے وان انداختان دو غردے دا نو اگرمو کے تردن للباب حذف شوا واسفو گوا والوادی حملنا اللتی واسفو گوا والوالدی حملنا اللتی تو اللو علا ذا حکم من النحو محکمو ووی حذف کی واسفو گوا والوادی حملنا اللتی تو اللو ذا حکم من النحو محکمو ادتن کی وہ حذف شسر قائدہ وا اسم نوا
خو په یعیدو کې واو حذف شو ځکه یې واو واقع شو په میان دی د کسر لازمی کې نو ګرځېدل دلته توردن للباب حذف شو نو بیا وایي کذاک قرینو سوی یردا قرینه وینجی من شر العبادی ویاسمو دغه چې ناکاره مرګره هغه مرګره تباہ کوي دای سره مرګرتیا ونه کې ولا ترغنوا الى الذين ظلموا فتمسكهم النار دارنګ دلته کې موي وترى كثيرا منهم وینبا ډیر داینا چې دوستی وګي دا کسانو سره چې کفر کړو بدیا چې مخ کړي دی لنن سنود دایو چې کو سبګي الله په دی فل عذاب هم خالدون عذاب کې دی همیشه ولو كانوا يؤمنون بالله او قد ایمان راوړي په الله او پیغمبر باندې او په اچرا لګل شوی دتا نبو نیولی دی کافر له په دوستای کافر سره په دوستی کوي یاره موږ له بیا قرض نه راکړي یاره موږ له بدان کوي موږ له بدان کوي او هغه سره به دوستی افغانستان له نو قرض ورکړي دغه د دې روپای خا ولكن كثيرا منهم فاسقون لیکن دیر دین دی فاسقان لتجدن شد الناس عداوة خامخای بومومی سخت خلقنا پا ادبار دشمنای مومنانو تا یهود هوا کسان چوی دی مشرکان او خامخای بومومی نزدید دین دوستای که مومنانو تا گسان چگئی وائی منگن سوارایو زکا آقا میان دی کنا دا دید وجنا چه بازی دین طلبگار دی حق او پری خودن کی دنیا او دیزان غٹن گرنی ویزا سمیو ماؤن زلال الرسول او کل چه واوری آغا کتاب چرالے کے رشور پیغمبر تا وینی باس ترگی ددائی چه داری ویدو خونا دو وجدا غنا چوپی جندی حق پتا وطا نیا نستا خلاف بداغ بزرگ دیر نفرتو نئی او کلا چستا خبر واوری تاوینی نو دے با پا جڑاشی اوہو دا منخو گمراشیو منخو پا غلط لار باندے روانو دا من دل خلافو لے کرو نو بیا با پوشی استرگو نبی روکی روانی شی یقولونا وائی بدئی وارباز منگا منگ ایمان راوڑے دے فقدونا ما شاہدین اولی کی منگا سرد موحیدینونا دا گواہی کون گونا پا مسئلے توحید یعنی موحیدین فقدونا ما شاہدین اولی کی منگا سرد موحیدینو وما لنا لا نؤمن بالله او سدی منگلا چه منگا ایمان نوارو پا اللہ او پاگا باندی چراغ منگ داکنا او تمساتو منگا چه دنگو کی منگلا زمنگ رب سرد قوم نے کانونا نوغامیان چگیو جڑل قرآنی وارد او ایمان رارو فاصابهم الله بما قالوا نو برسو دیتا اللہ بدل بورک دیلرا اللہ فسوداری چه دیویلو جنتونا چه بئی باد لاندی دونو داغینا ولی ہمیشہ وی پاگی کے وذالکا جزاء المحسنین او داد بدل دا موحیدینو والذین کفروا اس تخفیف آگا کسان چاہی کفرو کا وکذبو بی آیاتنا تکذیبیو کا زمانگ آیاتنو اولائک اصحاب الجحیم دانا کسانی جہنمیان نا بابونا دا سورت ختم شو اور لسن بابا انشاءاللہ سبا وائیو زانو کے